وہ خود یہ سب چیز نوچ آواز میں ایک ساتھ نبولی رگاڑو شرطو بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیٹا والیڈیشن ڈیٹا والیڈیشن پر مرسا بانتاز کولا سی انتخاب سی سنو تیو خاص شرط ورکی جد آغا شرط مطابق بے ڈیٹا دے قبلی کد آغا شرط سخ بغیر بل ڈیٹا داس پوچھوڑی کی بے اجازہ نور کی تیو مثال بڑا وزر آزم ایچ کالا مکمل انتخابو من ڈیٹا والیڈیشن در آزم اندی جزا ورکا اس اللہ و مانا کم جد تاس جزا ورکوی اس آنی والیو یعنی ہر شیج تا پیشت کیا اگر طول دی جزا ستا که خط بکشه لیکه پر نمبر ارس تاریخ ارس چه غواره بکشه اجازه است زوردان چیا ایواز مکمل نمبر چیز ورته مکمل نمبر د توس خطر سوپری بتوین دو دپ ما بنس کی راسی نات بتوین سی ایکوال تو خاص مساوی دیواد سره نات ایکوال تو چ دیواد سره مساوی نی نو ثلا دونه گریډر دے دیواد سره غټ لیس دن دیواد سره کشنی گریډر دن اور ایکوال تو دیواد سره غټ او ور سره مساوی لیس دن اور ایکوال تو دیواد سره کشنی او هم سره مساوی نزه زوردان چ لیس دن اور ایکوال تو سو سل یعنی اوس موږ په دغه اچ کالم کې واز داسې عدد لیکلای سو چې هغه د سل سره یا مساوي وي او یا هم څراول وي سره کم وي هول نمبر مکمل نمبر باید اول دی بل ټیک مارک لري اګنور بلانک اګنور بلانک معنی کوم سن ما خالی پرې شوی خالص لې جزا یې کیا کدا ټیک مارک ورکې ورنه کی حتما تاسو باید د سل ډک کی او که ټیک مارک کو سوې بیا بلانک پرې شوی خالی پرې شوی زوس بلانک اجازه نه وکړه کم دا اوس ماز په سل کې لیکنه شروع کړل نو داسې وته زبات ولیکم چې یا سل وي یا د سل څخه بعد کم وي ځکه شرط زمره همدار کم نو زه ځم ورته وایم چې 50.2 اجازه ورکوي دا د سل څخه کم دی ولې اجازه نه ورکوي آفرین هول نمبر مکمل نمبر ته اجازه استه نو 50 ته اجازه استه دا غره کم منفی نیوي زر ته اجازه استه دا غره کم اتیا ته اجازه استه نه نیوي ته اجازه استه سل ته اجازه استه سل د سل څخه کښنه دا ټول اجازه استه مکمل عدد د دې څخه غټه د هیڅ عدد ته اجازه نشته که زم قط یو سل یو ولي کما ما غټه اجازه نه ورتي ځکه ما ته چې مکمل نمبر د سل سر مساوي او یا هم د سل څخه څراول کمي باید او بل خبر ما بلانک اګنور بلانک ټک مارک مې ورکړیو چې ځکه دلته یو سل خالي پرېږدم که مشکل کم کم لیکل پکې ویل کل په دې معنا چې په دې کې کوم ستونزې نشته او اګنور بلانک نشته کوي بیا بلانک ته هم اجازه نشته داغه سره وروسته په سر ته هم چې ډیسیمل ڈیسیمل بیا زموږ د صفر څخه تر نفر دغه عدد دی هغه که اشاره وي که غیر اشاره مشکل نه لري یعنی نو د هول نمبر ڈیسیمل د نمبر څخه فرق نشته ڈیسیمل د زموږ تاسو ساده نمبر سیستم دی صفر څخه تر نفر ګورې د نمبر سیستم نن تاسو سلو ډول لري څو ډول لري سلو ډول باینری دی بل اوکټل دی بل ڈیسیمل دی بل هیگزا ڈیسیمل سو نمبر سیستم دی سلو په باینری کې صرف صفر او یو دي بل عدد نه سبق لیکي صفر او یو په اوکټل کې د صفر څخه تر څو پورې تر اوو پورې عددونه سره د څو څخه تر څو پورې د فرام 0 ټو 7 او په ډیسیمل کې د صفر څخه تر څو پورې تر نو پورې عددونه سره او په هیگزا ډیسیمل کې د صفر څخه تر څو پورې تر ای پورې عددونه سره تر څو پورې د صفر څخه تر ای پورې یعنی په دې شکل په باینری کې فقط یو او صفر دي او په اوکټل کې بیا دا غره رقم صفر یو دوا درې سلور تر څو پورې تر اوو پورې او په ډیسیمل کې بیا د صفر څخه نیولې یو دوا تر څو پورې تر نو پورې او په هیگزا ډیسیمل کې د صفر څخه نیولې صفر یو دوا درې نه پسې بیا ای بیست اوړي ای بی سی ڈی او ای په هیگزا ډیسیمل کې دوه نمبر چې دا مختلف نمبر سیستمونه د کمپیوټر ډاټا سټور کول لپاره ورڅخه استفاده کیږي نو دلته ډیسیمل نمبرونه معمولا زموږ د ساده نمبرونو چې په دې کې اشاریه ده دوه عدد کښنه ده ټول بښه تاسې نو تاسو یو کلم یا یو انتخاب سیستم نه ارتسنو کته سن خو کوي وی کله سوار ترسنو سن خو کوي نو هغه تاسو دې یو ډیسیمل نمبر یې سوال کوي هغه ډیسیمل نمبر به یا دوه د مابنس کې به بنات وی یا به ایکوال وی هغه ټول د کنډیشن پرمټیک شرطونه وي یا ورته هم زه د یو لیست اجازه ورکوم د چې اجازه ورکوم لیست لیست به تاسو بل ځای کې ورته انتخاب وي د مثال په اچ کالم کې زه 50 من 90 زره او اتیا نه نوي داسل دغه عدد لرم یعنی دغه دونه کې هر یو کولی کوم مشکل نشته یو لیست مرته انتخاب کړئ ان دغه لیست لري مطرح کړئ دغه لیست څخه بغیر به شیزه نسم پرشلی کړئ یو واسه دغه 50 عدد اجازه لرم په خاطر چې ما شرط انتخاب کړئ لیست مرته انتخاب کړئ یعنی د یو لیست اعداد اجازه دی یا تاسو راځئ لیست په خپل ورته جوړئ زه ته هم چې د یو لیست اجازه دی د کم لیست
وكان بديك زي النمون اللي كانوا مسافر دول أحمد كما وحيد كما أجمل أكمل مولك كما أجمل مولك كما حميد نوز ما داغ النمون ورطي لكل دي نو بداغ ساك زي واز آغ النمون ورطي لكل سم چه زموش پا غريز كورتي لكل أحمد وحيد أكمل و حميد تا ديس خب بغير ايج نم تاس بل نسي لكل بخاطر ايج ما ورطو بلي چه ديو لسي جزا دي بي کم لس تل چه ما ورطي انتخاب کريو تا ديس خراو رس تا دا ديت جزا دي بي ديتم تاسو لغت تاریخ او کښنه تاریخ مساوی تاریخ داسې تاریخ انتخابوي هغه تاریخونه اجازه وي چې دوه تاریخونه ما بیس کراسي یا ناټ راسي یا ایکول راسي یا ایکول دا ټول د نمبر کو دي د ټایم باندې شي کس او ټیکس لینت به د خط وردوال ته وایي یان زه غواړم چې د اچ کالم کې یو څلور حرف ولیکم څو حرف ولیکم څلور نو ټیکس لینت باید څو وي څلور یان څلور څخه غټ هر ډیر حرفون ته څلور څخه کم حرفون ته اجازه نشته کچ مارته لیکل ټیکس لینت باید ایکوال ټل لڅو سره څلور سره ان که زوس نمبر پښه لکم کا عدد پښه لکم باید څلور حرف وي کله کله کوم حساب راو زه ټیکس لیکم نیکم لې په خاطر دې څو حرف سو پنځه که زرا سم پیسې لا باندې څلور حرف پکات ولیکم اس مشکل نشته هغه کوم نمبر یو کا ټیکس وي یو څو حرف ته اجازه ستان څلور دا غږ زه خراب ورسته پسې دلته موږ انپوټ میسج لرو ایرر الټ لرو او ولته کسٹم دغه پاسو کسٹم کې به تاسو خپل خوښ باندې فارملا ورته انتخابوي ځنې فارملې تر اوسه منو دی لو فارملا ورته جوړوي د فارملې پر اساس باندې چې فارملې هر رزلټ راوځي هغه تاسو اجازه لري او کم رزلټ نه راوځي هغه اجازه تاسو نه لري هغه به ان شاء الله بیا ورسته موږ فارملې ویل ان شاء الله دې سره بیا موږ تاسو آشنا شو انپوټ میسج ګورې دا آی کلم مکمل ما انتخاب کړی یعنی که زه په آی کلم کم لټه لیکم مخکې لې زه کم لټه بښوې کم ماته کم میسج کراسي کنه کټیک مارک ورک ښکار کیږي کټیک مارک دسته کو بیان ښکار کیږي زه تم ښکار دسی کوم څه ښکار سي تاسو ټایټل دی ولیکل سي د انفو په نامه سره او باقي دی ولیکل سي چې مثال وړاندو چې یو مست انپوټ یو مست وات انپوټ د کریکټ نمبرز تاسو باید سره نمبر نو ولیکئ سي نمبر شرط راځم کوم شرط کې ورته وایم چې لیست یا په سلا باندې ډیسمبر نمبر دې کوم بیټوین د 10 او د 20 ایرر الرټ کله چې زه غلطي وکم نو ماته کوم څه ښکار کین کټی کومار څه کې نش کړی کټی کومار په بیاش کړ کې نو ایرر الرټ موږ درې ډالر څو ډالر هم درې ډالر یو سټاپ لرو سټاپ مکمل موږ د کارت څخه منکې ان تاسو نس کور په سرعت سره غلط شي بښو لیکي وارننګ به وخت را کی خو بیا هم کولای شي غلط شي بښو اکسپټ کو انفارمیشن بیا سره موږ معلومات راکې ساس معلومات چې دا غلطي خو تاسو بیا هم کولای شي غلطه بښو لیکي زه انفارمیشنل میسج ورکوم او کینې ښکار کوي به کټی کومار دې سکے دې ټایټل اور کوی پیسلا پر ٹائٹل کو ہم اٹینشن اب اکش لکھا مچی یور ہاں یور نمبر از انکریکٹ ساس نمبر سڑا ولی غلط دته ګوري اوس ما شرط ورته ویل چې د لاست او څوک ما بنس کې بعد راځي شل پم بنس کې اوس ګوري مخ لري څه پک شولې کمات څه لیکل کیږي انفو یو ما سن انفو ته کریکټ نمبر نو کریکټ نمبر څه دی د شل او څوک ما بنس کې بعد راځي دلس مثال اعظم پنځلس لیکم هیڅ کوم څه نشته که زه راځم اولس ولیکم کوم څه نشته که وویش ولیکم بیا ستا ګور سر پته معلومات راکې وای یو نمبر از ان کریکټ اټینشن ته نامه لاندې خو بیا ما غا نمبر کله اس کوم څه نشته ګورې په وارننګ او په انفارمیشن کې میسج کې تاسو کولای چې بیا هم نمبر پښول کې حکم سټاپ لیکلی وو نو ورته انتخاب کړی نو سټاپ کې به هیڅ کول داس غلط نشي پښول کړی اوس بیا هم کوم څه نشته یو لست ولس یا په سلا باندې یو کلیکم اس کوم سنس سټ ماته انفارمیشن میسج راکوي خو بیا کوم سنس نه نظرم زه کولای سم چې هغه نمبر ولیکم په خاطر دې چې ما صرف تو ویل چې ماته میسج سره غو میسج کړاس انفارمیشن میسج کړاس پډاټا ولډیشن کې لاندې مرتاس لرو کلیر انوالډ ډاټا سرکل انوالډ ډاټا مرسته انوالډ ډاټا څه په کپنه شکم اوس دلته پدې ساه کې کوم ډاټا انوالډ و وویشت شپارس البته یو شپارس نه دی وویشت یو شپږ او اته ډاټا غلطه نه غوته ماته څه بکره ته پنه په خاطر دی واز د شرط خلاف ډاټا راغلی او هغه ورته بیر د لیست د سرکل کلیر کینو کلیر والیډیشن سرکلز مې ته سمو کې کلیر وکړه دا که سره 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 چې کنسولیډیټ د کنسولیډیټ په مرسته باندې موږ تاسو کولای سوچ دی ولې خلاصه راو باسو څه راو باسو خلاصه څنګه خلاصه د حساب ډول زمو په سره باندې امپلایز امپلایز ګمارم امپلایز معنی څه شي کاریګر او هغه ته یو جاب ورکوم او ټاسک یو خاص دند ورکوم او بیا راځم دې سلری ورته لیکم چې دې سلری بچوي ته مې صاحب ډول احمد دی او تا ما ټاس د وز پچ د ډاکټر دی او سلری 5000 او 10000 دا غره کم په تمام چې وحید دی دی ورته هم چې انجنیر دی
د سلری سپایزر او تریسا بلر تلیکم چې عمران دی دیور تاون چې دیم ډاکټر دی د سلری سپایزر او تاسا او بلر تلیکم چې عمر دی او تام دی انجینیر دی سلری څو ده تریسا او سپایزا بلر تاون چې جاوید دی او تام دی چې فارمر دی سلری څو ده اتزر او بلر تاون چې قدیر دی تام دی چې ټیچر دی سلری سپایزر او تاسا ده هم او بل یو څو نمونه مرونه مې اضافه کوم هغه هم پرمر ته ورکوم درې زره شپږ سوه پنځوس او بل به فرید خو مې اضافه کړی دی بل به څوک اضافه کوم صبور ټیچر ستا فرید تا نه لیدلی اته زره دی فرید نه دی اضافه کړی دا اوس به اضافه کړو بل ته هم څوک دی فرید دی ورته هم دی چې دی فارمر دی دسه درېم څه ده نظر او بل ته هم چې یاسین دی وظیفه څه شي ده ناوخت راتک ورته هم چې لیټ لیټ ته داسې یو خاص نوم لرم سان دی لیټ دی تم څه لري څه ده منفي پنځه زر څه ده منفي نو اوس دلته ګوري موږ خو ډاکټر زملر او انجینر زملر او فارمر زملر او ټیچر زملر مختلف پروفیشنل والا کارکونکي موږ لرو زه غواړم چې معلوم کوم چې زموږ مکمل د ډاکټر ماشات څو دي د انجینر ماشات څو دي او د فارمر او ټیچر ماشات څو دي هر وجه لا جلا نه دې لپاره موږ د کنسلټ غوښته ده کنسلټ دې خلاصه زره باسي خلاصه دا رقم ده چې زه د هر یو جلا جلا ټوټل معلوموم د مکمل ټول ډاکټران ټوټل د ټول انجینران ټوټل او د ټول فارمرز او ټول ریسرچ ټوټل زه زما دا هغه کنسلټ ته کنسلټ کې اجازه مرتبه ریفرنس هغه صاحب ورته انتخاب کړي دا زموږ هغه ریفرنس دی کله چې ورته پکو پر دې باندې کما عملیات اجرا کوي سم جمع کوي څه ډول کار باندې کوي البته یو کار بلو کو دا صاحب ای واز ټایټل څخه بغیر د غلان صاحب ورته انتخاب کو کما ولر باندې کو زسر مجمره بس میورې چې اوسه تمره سره سي کاونټ ولایم سي اټول پر ملي باندې کول سي اوس د دې نمونه چیرې لیکل سي ودي نمونه په کم کلم کلیک سي لپ د دغه د ماشات د ماشات نمونه په کم کلم کلیک سي ودي چفا کلم کینو لپ کلم ته په ټیک مارک مشور کو او کریټ لینکس ټو د سورس ډاټا دا هغه ډاټا سره د لینک هم بسته نو څه شو هم اډ نو دا ډاټا هم سبق دي زفه مګل ا ډاټا چې کله زپاس وس هر وخت تاسو هر ځای د مجمع غواړي دا خلاصې غواړم ته ودرېږي کنسلټ تراسي صحه او انتخاب کې پکې نو زموږ د ټول ډاکټران ټوټل 2400 د ټول انجینران ټوټل نظر او نسو ټول پرمس ټوټل 6450 ټول ټیچر ټوټل 4400 او ټول لیټ ټوټل منفي 5000 سر مشه خلاصو دا ته کنسلټ کوز په د کنسلټ په مرسته باندې تاسو کولای شئ یو غټ لیست یو خلاصه راو بس دا هر کټګوري جلا جلا ټوټل یا مجموعه ته جلا دا ته کنسلټ کوز په ریلیشن شپ به ان شاء الله مرسته تاسو په مایکروسافټ اکسس کې په مفصل ډول سره ویل دا کیوریز او ځینې موضوعات مرسته تاسو پېښول او مایکروسافټ اکسس کې ان شاء الله پر دې باندې مفصل ډول سره بس یو جلا بجټ نه مکمل پر باندې ځار کار کوم راځو واټ اپنالایزس ته واټ اپنالایز کې موږ درې شان درو سناریو منیجر ګول سیک ډاټا ټیبل پدې کې بلمړې موږ نو ډاټا ټیبل وایو سبا د خیر په ان شاء الله موږ سناریو منیجر او ډاټا ټیبل وایو ډاټا ټیبل باندې به واس ګول سیک وایو زه زما غواړم د غزما کارکون چې د ټول مجمره باسم ټوټل ماشاد را باسم زه زما د جمی د فارم موږ یو فارم نه دلودل اس یو ام به مو کوس خلاصو یو ټول نمبر ته پنه شکول هغه چې پنه شکړل نظمول ټول مجمره اوسول دا ولې سپر څو هغه مشکل نشته به یک څه لیکلی کنه مې لیکلی هغه کې مشکل نشته دا باید راو باسي نو مساوي اس یو ام اوس کلاس دغه موږ نه وایې یا هغه شي نه ضرورت نشته مو سم سونه په نتورک کې څه سونه دا نو زموږ ماشال مکمل څه اوسول در پنځه زره او پنځه سو اوس ما ته یو تشویش لا پیدا کیږي ومدا خو زما سره در پنځه زره پنځه سو نشته زای واز پنځه زره لرم یعنی درې زره پنځه سو زما د کمی دي څه کمی دي 3500 نو زه غواړم چې دا ټوټل څو تر رقم کم 5000 تر رقم نو 3500 زه باید کم کم نو اوس دلته د کم یو ماشه تاسو کموي او څو باید کم شي دلته په سر ګوس ملمیر چې مثال 3500 باید کم شي څو باید کم شي 3500 د مثال په ډول کزه د دغه شخص چې فارمر دی چې د 3000 څخه کزه 4000 او 500 ورکم البته 4000 او 500 نه 4500 برابر ماشه مکمل څو شي 5000 زموږ ماشه مو سودرا کم کړل 5000 خو کچې دا څه یو سچويشن وي چې په هغه کې تاسو نه مل میرزا به څو رقم کم نو په دغه ځکه به تاسو د ګول سیک څخه استفاده کولای شئ د حساب ډول سره هم دا کار کوون کې دي حساب ډول امپلایز دي زرا زم مدې ته د ورځې ماشه در کوم پر ډې په اسلام باندې د ورځې ماشه در کوم او ډیز مکمل د څو ورځې کار کوي غوړم ټوله
شي مارکم چټل سو کیږي د مسابټ الله احمد فنامه سره امپلای دی د توریز زړه څلور زره او دوا سو البته څلور سو شر افغانی کوم څو افغانی کوم څلور سو شر بیس ماسر راځي نه د شورز کار کوي نو زه غواړم ټټل راو باسم دا غسل ضرب دا غسل نمبر مات مجبره اوسه چې د مجمع تاسول شپاړه زره درې سو اتیا نو زه غواړم چې دا رقم سی و شپاړه زره ته زور ته وایم چې درې سو اتیا نه لرم نو زه غواړم چې دا ټټل څو رقم کم شپاړه زره ته نو زه به څو ورځې ولیکم چې برش پاړه زره سی یا پر ډے کما ز کوم نو ما چې زه به څو رقم کو چې ټیک شپاړه زره سی شل غوانی ادا چلور سر دا پنځله زره شپاړه وسو بیا یو څه کم بوتو چاري نو ګور دا کم کې مر پیدا کو ډېر سنز منه ده دا کم کې زه پیدا کوم ډېر سنز منه ده نو د دې لپاره موږ آسان کار روز مثال زموږ پر ډې مای څلور څلور څه دي نو د دې لپاره موږ ګول سیک څخه استفاده کوم ګول معنا هدف سیک معنا لاس راوړل زموږ هدف دا چې زموږ ټوټل باید څو تر کم سیم شپاره زر تر کم سیم نو ګول سیک لاس سټ سیل ستاسو ټوټل سیل کم دي سټ ټوټل سیل امدادي تو ولې څو ته تغیر وي زه ته هم ځای څو تغیر کم شپاره زر ته اوس نو باید چینجینګ سیل په کم سیم کې تغیرات راوړي آیا دې ورځ نه ماشه کم وي کې ورځ او تکم وي نو تم چې ورځ نه ماشه کم کم نو د دوره زنه ماش باید سوې عملیه کی کړم لاندې مې نه کړو او لاندې سر مې انتخاب کړی تاسو مې نه کړو بیا براسو دا غز مو ځاګه ټوټل سلې مجمع سل د غوړم رقم کم څوته شپاره زته او بچین چې سل غوړم چې د ټوټل ماش کم نو د ماش باید 14.25 افغانۍ سیم نو بره 15 ورځې کې 14000 راکې شپاړه زر ټیک شپاړه زر مکرای نو دا یو ساده مثال یا کوم مثال بڑا وسر بل مثال در کوم زغوام چې کاریګرو کومارم امپلایز او پر ډے دی دورې زما شات کوم او ډیز دی مکمل څورې کار کی او رټل څورې کی ته مثال بڑا زغوام شل کاریګرو کومارم هر کاریګر دورې درې سو شل افغانۍ کوم زما دی ټوټل شل ورځې پکا دی ټوټل چې زغوام رو باسم نو شل ضربې پر ډے ضربې ته کارګور تعداد نو زموږ سره مکمل څونه بسره پیژې یو لک او اتیوي زره زوام چې یا زغوان چې مصرف کم یو لک پنځو زره څو مصرف کم یو لک پنځو زره خو غان چې کارګور تعداد زیات کم نو زه به څو کارګرو ګمارم چې یو لک پنځو زره سی برماشات ملمیز دغه رقم په فکر باندې تیر کار مزه غواړي نه سانه کار راځو ګوزیک او تم داز مرسټ سل دی چوالې دی غواړم چې یو لک او پنځو زره ته تبدیل کم او په کومالو کې تغیرات راوړي انفلایز نو د برتا ته وای چې تاسو باید درويشت اشاریه درو سرويشت کارګر وګمارئ چې بره به تاسو څو مکمل ماشات په شل ورځ کې بره څو پیسې مصرف راسي یو لک پنځه زر یعنی که ساس غوړ چې خپل ټوټه زیات کوي هم کم کوي او تاثیر پر جز باندې ولويږي نو د دې لپاره چې غسبه ده کوده ګوسیکس غسبه ده په سبا لخر به ان شاء الله سره منجر او ټیبل باندې به انشاء الله کارو